ویسے پکی رات دان لاٹو نا
ام داخله چې کېده ته کوم ځای کور ما سره راغله او کور کې څوک اردو ما شپوا او کنه سره راغله نو شپوا او بلاو نو دا خوستا کو نه کنه چې تا ته پته چې مان بغلا کیږي تو دې کې دی ولي کور کې ما ته پته چې مان بغلا کیږي زه بولې دې کې دا ما دي تا ته پته وګوره ما چې انت پنت مکو تا ته پته چې مان بغلا کیږي ونه ما نه څنګه پته وسه با چې مان بغلا کیږي زه وکه او دې کې دا ما کا څه وړه بلا چې کې دا ته کور وکړه ا نو چې کور ونه خو تا ته پته چې غلا وکړي ونه ما نه څنګه پته واجی به ای ای ما کنه نو نه دې ونه دې خبره ولا دې ما ته پرې نه دې وانا غير قلنا خبره ولا ورا مش ما تفضلت بلا بتيجي بلبل علينا ورا مش بس بلش تمشي شي سيب تاع شبيس بيوكا هذا بودري كان بارام ريك كان تقوم داول داري تو ولا تدي تاو شي كبير ما كي لا قوم خدمت خد قوم داس جل لي تي بچي نيشت وانا اه مين درنا تاع اساس مين در او بچي بيوكا او غشي جي كمو ما بوجو بچو نے گرفتار راوے ہن میں تجھے گرفتار چا ایک بلان تو مارا پورا جو دو بچی تو ما گرفتار ہے بس نزوانا پورا سٹاپ دی نیم درزن بچو کے پاؤ بھلی پاؤ پکی گلی دی جما بچی نشتے کرے کی ائی بار مر کو نو کی بار مر سے بچی نشتے تا والا ہلو کرے کا بس چل لینو بچی پوچھ وکا نہ چل دے وے تب چھ چھ بول لگ یا ہم کنا دادی ہاں نو بچو ایمان زوانا خدا کو بدی ہاں دا خیر اسارے اوا خدا دشته اره خدای رونا بدی اه ولا خیر زمین در زنا غیم کی دوغدا کی سلام اه نو پس دا خو غلادی فز کړی ازه نه ما خدای کړی راته وای چې راته مون دا ازه خدای تعالی خپل کړو خدای دې راته تعالی مون راځي مون تړي وان خلاص تا خدای کړی در مان خپل کړو ته بلا ته ما ته دا وای چې تا غلا کی رسا خدای کم ځای وای ما خدای کور وای کور نو تعالی وکړي ازه دې پکړي چې ما ته پریږی او کنه خپل باقي دې بیا ما دا چې چل دې ځوانه دا خلاص تا خځې کړی دا او اوسه خدای به موږ گرفتار وو اځه ما خدای به گرفتار وي یا سارا څه دې نه دې خپل کور په بلا بلا تما ته دا وایې تما له رپورټ لیکي او کنه رپورټ دې لیکم انا بس رپورټ نه لیکم کنه خدای چې چل دې کنه ته راځو پاسه کنه مشنه نو استاد سره بس خبرې کوو دا به دا چې چل دې راته تاړه غاړه دا اورانا تاړه هه ها مارا دا او دکه سکول په جاګې دې چې تم ما ته دکه ها بس دې کې تا کنه سړی نو څه کړه تا ताला मसाला दा हां पर बाचा दा हां पप्पू ये सड़े वल्ला औ बालपी ना मुकाबला बदल तदरक ने ले दा खुलवे किसर रास्ता दा लेकर खुदा को बस तुम न वक्त ही निकले की न तो दा से चलो का तुम दा और तो कोंती लगा रे काबान ये बालपी ने दा बगा दे ले तो पाक दुकानदार दे औ बस रिपोर्ट दा ले से कम बेगम शदा गल दी दा रिपोर्ट सामान दे बस दा सामान ले दा बरा सामान दा बरा करन औ से दा रिपोर्ट जी की बस तो दा बता रहा दा टमाटर और प्याज और पिस्ता और चरगान